south from the St. Hugh Catholic School at their future city, Acadiana. دوی د چین په ګډون د امریکا له بیلابیلو برخو څخه د راتلونکي ښار د یوې مفکورې سره راغلي دي. زموږ تر ټولو غوره برخه زموږ پل دی، ځکه موږ په دې پله سره بادي انرژي تولیدولی شو. همداراز زموږ د ترانسپورت عمده لار له همدې پله څخه تیریږي. د راتلونکي ښار په سیالیو کې له ځوانو زده کوونکو غوښتل کیږي داسې ښار جوړ کړي چې د یوه مشکل پر وړاندې مقاومت وکړی شي. د روان کال سیالي د زلزلې په شان د طبیعي ناورین پر وړاندې د مقاومت په اړه ده. دا ماډلونه باید له سلو ډالرو څخه په کمو پیسو له کارول شویو توکو جوړ شي. د اوبو د راټولېدو سیستم او بټرۍ د وریښتانو د وچېدو د وسیلې له یوې برخې جوړ شوی. دا دوه برخې د اتصال لینزونه لري. خو د دې هر څه تر شا یوه جدي انجینیري موجوده ده. هر ډله باید حکمانو او لیدونکو ته د خپل ښار د انعطاف پذیري ځانګړنې ښکاره کړي. د سمندر په څنډه کې دیوارونه له کانکریټ او پولادو جوړ شوي، څو د سمندر په غاړه کې د اوبو د څپو فشارونه کم کړي. د اوبو د زیاتېدو په صورت کې د آی ډي اے په نامه سټلایټ په اتومات ډول په فعالېدو سره موانع لوړوي. خو دلته پر تاسیساتو سربیره نور څه هم کیږي. حکمان غواړي پوه شي چې شاګردان وګړو ته هم پام کوي. که یو څوک غواړي چې ولوړه 50 پوړیزه ودانۍ جوړه کړي، موږ یو قرارداد ورکوو او هغه دا چې ممکن شل پوړی باید د ټیټ عاید لرونکو لپاره وي. د ډیسکوري ای په نامه د انجینیری ګروپ د سیالۍ د کابو دریو لسیزو راهیسې جوړوي. د پروګرامونو مشره تیا ساروی د هڅې که څه هم نقلي دي، خو مهم زده کړه شمیرل کیږي. هغه وایي یو شاګرد له خپل ښوونکي پوښتنه کړې چې څه وخت عملي کار پیلوي. ګټونکي کولی شي د خپلو ښوونځیو د ساینس پروګرامونو لپاره 1500 ډالر جایزه واخلي او په دوبی کې پر ساینس یو متمرکز علمي پروګرام کې ګډون وکړي. د سږ کال ګټونکی د پنسلوینیا ایالت یو منځنی ښوونځی دی. د دې ډلې برخوال وایي د پاتې راتلو سره د مقابلې په شان ډېر واقعي کارونه زده کړي دي. فکر کوم تر ټولو ستونزمنه برخه هغه ده چې که یو شی کار ونه کړي نو ناهیلي کیږم. زموږ د ټیم غړو همدا کار وکړ. یو موټور کار ونه کړ او دا ناهیلي کوونکې و. خو کله چې یو ښار جوړیږي نو انجینری یوازې د کار یوه برخه ده. سمیع الله جلال زاید، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.